آخر ولا نبي بعدي، وسيكون بعدي خلفاء فيكثرون. دا دي سياسات لفظ قرآن كنستا ساسا يسوس وسوسا لدغ ما دينا بقرآن كي لفظ موجود ندا خب حديث كي لفظ موجود دا او نبي عليه الصلاة والسلام لدغ روايات ببنياد بانده دا دي انبياء ووزي فقر دا ولدا او چه يو پیغمبر بلا بل بها سياسي نظام ترلا سكر او زوس اخيري پیغمبرم دي دنیا اخيري سياسي نظام دا با دي ما پلاس کی ما ربادو پیغمبر نرازی خود ما خلفاء برازی او دا وظیفه بسر ترسی نو چکم وظیفه دی انبیاء و دا ننو مجو اگه دا شاعر اولی دا تر عبادات و حضا پولیٹک دا ذکر چه مبدا او اساس دا عبادت تا چه عبادت پچاکی نی عبدیت پچاکی نی آل خلافت او دی امامت مستحق نگر دی نو اول شای عبادت تا عبادت دی پارا لش تخلیه هم بکاری عبادت دی پارا لش که امن و سکون هم بکاری چه لگه استراب نداره لپراگندگی نداره او گوشک ناسه او دی اللہ عبادت کوی او اللہ ذکر کوی اس کا دا سکون دا امن او دا اطمینان تا تر خپل حجره او تر خپل ذان پوره محدود و ساته نو فرمیلی دی لا رهبانیت فی الاسلام اسلام که خو رهبانیت نستا چی تبا دا خپل دل پا کوٹا که او پا کنج که چکم دا محدود و ساته او دا امن بزان سر محدود و ساته دا امن و دا سکول و دا اطمینان دا معاشره تا ورکا او اغیر تا امن ورکا چی معاشره پا امن سی او پا سکول و پا اطمینان مند زندگی تی روی حضرت ابراهیم علیه السلام تمام زندگی شرک خلاف جنگ وکه دی توحید ناره پورت کرلا دی بنده و دی رب ترمنزه تعلق قائم که او چکره پا امتحاناتو که پاس بیا اللہ رب العالمین و تو فرمین اینی جایلو که دی ناس اماما تم اس تمام انسانیت دی پارا امامو گرده ولی او چه کره دی تمام انسانیت امام سه نظام زندگی دی او اجتماعی نظام دی پیغمبر پلاس که ورہ گئے اس دی پیغمبر علیہ السلام ترجیحات لر مختلف فل او غدا و اذ قال ابراہیم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله والیوم الآخر یا اللہ دا شہر دی امن شہر وگر دوا امن مطلب دا چه انسانی حقوق و فکر محفوظ بھی جان او جان سر تللی حقوق مال او مال سر تللی حقوق عزت و آبرو و غیر سر تللی حقوق دا با محفوظ بی او بیا خوشحال معیشت ایمان والا دی پارا لیکن اللہ ورطاو فرمیل قال و من کفر فو امتعوه قلیلا نا پا دنیا زندگی که خب ایک کافر تا امور کو نو پا دغل حاس سر پا اجتماعی زون کے دا بنیادی شایدہ چه انسان حقوق محفوظ سی امن قائم سی سکون زندگی انسان تا حاضر سی او خوشحال معیشت بی مدا دی ایمان تقاضا دا ورشی اللہ رب العالمین دی اجتماعی زندگی یو مثال ورکی ضرب اللہ مثلا قریتا کانت آمنتا مطمئنتا یأتیها رزقها رغدا من کل مکان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون الله تعالى دي وداسر آباده مثال ورقي چاقيك أمن هموه تمام إنسان حقوقك محفوظه اتمنان وسكون وتحاسلوه ووجه دعوة چل هر طرفنا معيشت فراخ فراخ وطراسه داي خوشحال معيشت باغو آباده كي موجوده وچه دی خلقو دی اللہ تعالی دی نعمتو انکارو که کفران نعمتو که ناشکریو کرلا اللہ سر ایمان رشتہ کمزور کرلا خفل خواہشات پیروی شروع کرلا بیا اللہ پا خون وروسا که دی لوجه او دی بدب نائی دی مارونو نن کمش پلو حالاتو تو گورو دی پاکستان پا ماحول کے نن لوجستاو کنا مہنگائستاو کنا
ملک معیشت تباہ تا و کرزا تباہ نن یو غریب سرائے چی بازار سلار سی نو دی جیب کی دا طاقت نہیں چی دا خول بچو دی پارا راشن پا پیسو ہوا کہ پکور کے سون بیمار بھی دی پا جیب کی دور دا طاقت نستا چی دا حقی دی پارا دوائی ہوا اور پا دا تیر دی کالو کی خو دیر واقعات وصلل چی مور افلارنا دی خپل اولاد لوڑا نسی برداشت نو اولاد حلال کی لوڑے نسی برداشت نو دریاب تے وہ وردئی لوڑے نسی برداشت نو رائے والی دی پارلیمنٹ تر مخے قطبے وہ لگئی بچے برائے فروخت دا حالت نن پا پاکستان کی دخ قوم ملی دے دے دو ناشکرے پا نتیجہ باندے چھے دے اول دے مرد حکمران آزر اللہ سنا دے اللہ لال لے والے سوے دا دے گمراہے لال دے فسق و فجور لال دے عیاشے لال لغرا دی بے حیائے لار نو چھ سرا دی بے حیائے پلار بان روان سی اللہ نے انکارو کی یا دی اللہ تعالیٰ نے تعلیمات نے مخوارے بے با اللہ پارا در انتحان در بان دیا چوی دا خون بدر سکوی چھ یو طرف تا بلوڑا رائی سی او بل طرف تا آبت امنی چنن تاسو امنو پتاسو دیر تیر داروز چھ سبور بلو کورا ہوزے نو دا اطمینان بده نه چې ماشام به کور ته ځوندای را ورسم کنه دا به د امریکا نه کوم راغلی دا د پاکستان د حکمرانانو او د سیاستدانانو له فسخ و فجور نه او د الله له دله د بغاوت په نتیجه کې راغلی چې نن څلوېښت اویا کاله تېر شول څلور اویا کاله تېر شول په دې څلور اویاو کالو کې مشت لا الہ الا اللہ نازے سرا کمیں ٹوکے او خندگانے کری دی او کمیں نخوالوں نمو کری دی نن با دے غیر دیجا مجھ سے پسر ملا گیش ادھے ماں محترم اور انہوں یاد و ساتھ ہے چی دا جد و جہد دا جماعتی جد و جہد غواری او جماعتوں نے جوڑے گی پا جامعہ نظریے باندے دے مملکت تمام دے قوم دے زندگی تمام رخونا پا نظر کیوئی او پا اگے حوالے سرا دے قوم دے یو منشور ورکی یو پروگرام ورکی نو علماء وائی ہا جماعت چھ منشور دے قرآن و دے حدیث مطابق وی پیغام دے اللہ و دے رسول ورکی خلقتا اگ جماعت کے شمولیت واجب جا کدیسی یہ جزوی مسئلے کے یہ وقتی مسئلے کے اجتہاداً دے وہ غلط فیصلہ مو کی خواہ غلط فیصلہ لدغ جماعت دے لا تعلق کی دو جواز نہ پیدا کی رونو پہ ہر قیمت دغ جماعت سر وابستی کی واجب دا اور ہاں جماعت چھ منشور دے قرآن و سنت دے چکی دی قرآن و سنت پر آنا کی نوی لہق جماعت لا تعلق کے دل واجب دی اگر کہ وقتی و جزوی مسئلے کے اجتہاداً دی دیو فیصلہ صحیح ہوئی دی دی مثال دا سدا لکہ یو درنا ونا شنا ونا لپاو ڈک ونا سو ہے لی زبردست سو رائے داسی وڑو کا غند شاخ یا یو سو پانے وچی دی پکشے مسافر پلار تیری جی سترہ دا دیر دغی ونی لسوری نبی نیازا کدے نسی خام خواب ہے دغی ونی سوری تکشے نی دا بنوائی چی دا یو چو پانے وچی دی پکشے لہذا دغی ونی تناستی چو فائدہ بے ودا ہے وہی چی دا خلو پانو ڈکا دا سو رہ لری درون سو رہ لری ڈک سو رہ لری زبا خام خاور تک شینام ایو دا سے ہونا چیرا تو جلی بھی بلکل خالی بھی دا سے چیرے یو شاخ یو سو پانے اگا پکشنی بھی مسافر با اس کرا دا غلطی ہو نکی چی دا سے لگڑے ہونے تناسی سوری تے ولی چی دو درے پانے پکشنی نہ ہاں جماعت چی دے دا دریئے ہو دے اقیدی